ouch, shh, hurrah, we have won the match, bravo, you did it well. السلام علیکم فرینڈز. نو دا ما کم الفاظ استعمال کړل تاسو ته پته شته کو نو دا ما اصل کې یوز کړل انټرجیکشنز. منګه په خپل ژوند کې روزانه دا الفاظ روزانه بنیاد سره څه کو استعمالو، خو موږ ته پته نشته چې دا کم الفاظ دي او په انګلیش کې به موږ دا څنګه استعمالو او په انګلیش کې ډېر پر کم الفاظ استعمالېږي. صحیح ده، اکثر موږ استعمالو کنه چوپ شه. صحیح ده، یو هورا موږ مې چوکټو. صحیح ده، یا موږ وایو کنه بړیو الکه خو تا خو کړل. صحیح ده، نو دغه قسم الفاظ اصل کې وایي انټرجیکشنز. نن موږ ډېر اهم ټاپک باندې خبرې کوو، هغه اصل کې دی انټرجیکشن. نو واټ از انټرجیکشن؟ راځي چې زده کوو. An interjection is a short word. Interjection your quote لفظ دی. صحیح ده، is a short word. short مطلب small اور quote the word مطلب دی لفظ. your quote لفظ دی یا phrase یا یو phrase دی. اوس phrase ما خبره کړې هم ما خو بیا هم واورئ. صحیح ده، phrase ګوره د الفاظو هغه مجموعه چې هغه موږ له پوره معنی نه راکوي. صحیح ده، لکه زه یم کنه چې اوه اصل کې څه شی دی؟ اوه اصل کې دی انټرجیکشن، شارټ ورډ دی. زه یم کنه چې اوه گاډ هم اصل کې انټرجیکشن دی خو فریز دی. ولی د الفاظو مجموعه د موږ له پوره معنی نه راکړي. دا د اصل کې موږ وایو فریز. they to show sudden feeling or emotion. اچانک چې کوم جذبات دي یا احساسات دي دا ظاهروي. انټرجیکشن اصل کې ډېر زیات دي. نن موږ د اهم انټرجیکشنز باره کې خبره کوو. نو پای کې لومړی دی کنه براو مطلب څوک ښه کارو کې موږ ویل که براو یو ډیډ اټ ویل. اوکې، بل دی کنه هورا موږ اکثر کله کلی کې میچ کوو. صحیح ده، نو موږ میچ وګټو، موږ وایو هورا وی هاف اون د میچ، موږ میچ وګټو. صحیح ده، بل دی الاس یوز کیږي د خفګان لپاره، الاس هی از ډایډ. اوکې، بل دی ګر اصل کې یوز کیږي د غصې لپاره. موږ اکثر غصه یو کنه موږ ګر استعمالو. بل دی بر اصل کې انګلیش کې یوز کیږي د یخنۍ لپاره. تاسو کله یخنۍ کیږي کنه اوکې اټس یوز فار کله چې تاسو یخنۍ کیږي. صحیح ده، بل دی موږ استعمالو د خاموشتیا لپاره. صحیح ده، بل دی ایو اټس سو ډرټي. اوکې، مطلب یو شی سقاوي موږ د غیر لپاره استعمالو ایو. بل اوچ موږ یوز کوو چې کله موږ خوږ شو، موږ روان یو کنه اکثر کنه یا په خوږ شو یا لاس خوږ شي موږ وایو اوچ. اوکې، بل دی پای کې موږ وایو کنه اکثر څوک سکارو کې یا مطلب څوک موږ غوسه کوو. سي دغه ته موږ وایو کنه اوکې سو وغیرہ نور هم دي. دا امپورټنٹ پریپوزیشنز دي. اوس په وایو چې دې پریپوزیشن استعمال څنګه دي او دا موږ په سنټنس کې هم استعمالو. اوس بل خبره وره چې د انټرجیکشن نه پس به همیشه موږ لګو ایکسکلیمیشن مارک. دا مارک موږ لګو. صحیح ده، دې ته موږ وایو ایکسکلیمیشن مارک. او د دې مارک په یوازې هم د اهمیت دی چې دا پرس که په یوازې په جمله کې راشي نو دا ظاهروي څه شي سډن ایموشن یا فیلینګز. زه یم چې go there. صحیح ده، go there دلته مو لګو فل سټاپ. صحیح ده، چې go there مطلب الته لاړ شه او حاجاو. صحیح ده، نو سمپل جمله ده. که پرس که زه یم کنه چې go there او زه لګوم ایکسکلیمیشن مارکو نو دې دا مطلب چې go there کمانډ دی، حکم دی. صحیح ده، چې go there الته لاړ شه مړه. صحیح ده، اوس په استعمالو موږ انټرجیکشنز په جملو کې او په ساده پښتو کې پویوم په. نو لیټس گو. ویلکم بیک. اوس ته موږ وایو انټرجیکشنز. موږ په خپل ژوند کې کم انټرجیکشنز په کم طریقې سره استعمالو. نن په مثالونو په طریقې سره به تاسو پویوم. صحیح ده، چې موږ کم انټرجیکشنز په لایف کې استعمالو. اوس موږ انټرجیکشن څنګه استعمالو؟ د ویډیو د مخکې دا خبر ځان سره یاد وساتئ چې کم انټرجیکشنز دي دا غي نه پس موږ زیات تر دا ساين اف ایکسکلیمیشن استعمالو. صحیح ده، مطلب د زیات انټرجیکشن سره موږ دا لګولې شو. صحیح ده، او څو سره نه لګ. اوس په انټرجیکشنز کې چې کم اهم دغه لومړی دی کنه صحیح ده، موږ یو ام هم لیکلی شو. صحیح ده، د په ځای باندې زه یم کنه چې what do you think of this الکه ستادي باره کې څه خیال دی. صحیح ده، what do you think of this ستادي باره کې څه خیال دی. ته کنه I don't know ما ته پته نشته یار. صحیح ده، دا څه مطلب دی چې ما ته پته نشته مطلب شارټ پاز ده پاره. صحیح ده، بل دی سیکنډ نمبر دیم نمبر او دبلیو یا او دبلیو هم موږ شو استعمالولی. صحیح ده، او مطلب دی کنه چې ته کله خوښ شي مطلب تا څوک در ورسې کنه ته کنه چې you stepped on my toe تا زما په ګوته باندې خپه کې خو. صحیح ده، نو دا او د لپاره یو شو اصل کې. بل انټرجیکشن دی کنه اوپس ډیز کامن انټرجیکشن. اوپس I dropped it again. دا ما دوباره ورځو یار. نو اوپس اصل کې یوز کیږي چې د کله خپل غلطیو کې په خپل باندې. صحیح ده، به وی کنه چې اوپس I did it again. دا ما دوباره وکړ یار. صحیح ده، do you like it ستاسو خوښته یا kind of like there kind of like there. صحیح ده، نو دا اصل کې معمولی جان تقریبا سیم دی ستا دی تا. What is the capital of Pakistan؟ د پاکستان کیپټل کوم ځای دی؟ ته کنه اسلام آباد. اوکې، نو دا اصل کې په خبرو کې موږ هم یوز کوو. بل دی یک یوز کیږي چې کله یو شی سوي ګنده وي. یک
اوکو سم ګنده دی یار. صحیح ده. نو څنګه وایي I can't even touch it. یک زه دا ټیس کولی هم نشم. یک ښه دی. صحیح ده. بل دی بر اصل کې یوز کېږي چې ستا کله یخني وشي. اوکې یا نو بر اټس سو کول. ډېر زیات یخني دی یار. صحیح ده. نو بر دې لپاره یوز کېږي. بل دی پسټ. اوکې پسټ what's the time. اصل کې موږ وایو که نه ټایم څه دی. ټایم څه دی. صحیح ده. په کلاس کې څوک ناست دي که نه او موږ اواز ورکړو ټایم څه دی. what's the time. څه ټایم دی. صحیح ده. دا پس اصل کې دې لپاره یوز کېږي. صحیح ده. بل دی هو what did you say. اکثر موږ څوک خبره وایي که نه موږ خبره وانه ورو موږ وایو دا څه ویل. صحیح ده. نو دا دغه لپاره اصل کې یوز شو چې څه شي what did you say. تاسو ویل دوباره خبره وکړه. صحیح ده. بل دی هی اصل کې یوز کېږي د څه لپاره د خلکو اټینشن اخیستلو لپاره. صحیح ده. اوس یو کس په غرضو کې ته وایې که نه چې هی یا اکثر موږ داسې میلاو شو که نه چې هی how are you څنګه یار. صحیح ده. اوس فرض که څوک ناست دی ته ورته وایې که نه هی خبره اوره. صحیح ده. هی listen هی خبره اوره. صحیح ده. دا هی اصل کې دغه لپاره اټینشن د خلکو اخیستلو لپاره یوز کېږي. نو دا امپورټنٹ انټرجیکشنز دا د استعمالاتو. صحیح ده. چې دوه جملې په انټرجیکشنز باندې لازمي ولیکئ. چینل سره سبسکرایب کړئ. په یو بل ویډیو کې ملاویږو. والسلام.